د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې په نړۍ کې 40 میلیونه کسان د ایډز په ناروغۍ اخته دي چې یوازې 2.5 میلیونه کسان یې تیر کال په دې ناروغۍ اخته سول. په امریکا کې د ناروغیو د مخنیوي مرکز وایي چې د ایچ آی وی ناروغي د ځوانانو او تنکیو ځوانانو ترمنځ د اندېښنې وړ په اندازه مخ پر زیاتېدو ده. هره میاشت زر نوي پېښې رامنځته کېږي. چارواکي او روغتیایي مامورین وایي چې د ایډز ناروغي اوس په نړۍ کې اوج ته رسېدلې ده. د ډسمبر د لومړۍ نیټې نه مخکې چې په نړۍ کې د ایډز نړیواله ورځ ده، د امریکا د باندنیو چارو وزیر هیلري کلنټن یوه داسې طرحه وړاندې کړه چې په لړ کې به یې د دغې ناروغۍ سره د نړۍ په کچه مبارزه کېږي تر څو مخنیوی وسي او تداوي ورته پیدا سي. موږ کولی شو چې یوې داسې مرحلې ته ورسېږو چې په لړ کې به یې هېڅ ماشومان د دغې ناروغۍ سره ونه زېږېږي، او په داسې حال کې چې دغه ماشومان لوی شي نو دوی به د نن په مقایسه د دغې ناروغۍ نه ډېر زیات مسؤول وي. ډاکټر انټونی فوسی د امریکا د روغتیا په ملي انسټیټیوټ کې د ایډز په برخه کې څېړنې کوي. هغه وایي چې طبي پرمختګونو ډېر څه بدل کړي دي. اوس مهال موږ په یو داسې موقف کې یو چې وسایل مو په اختیار کې دي تر څو وشکړی چې د دغې غمیزې د کمولو لپاره د پام وړ کار وکړو. یو له وسایلو نه چې ځینې د خلکو په درملنه کې کار اخیستل کېږي د خلکو هغه مهال تداوي ده کله چې میکروب په لومړي پړاوونو کې وي. دا کار دې ته زمینه مساعدوي چې په ایچ آی وی اخته کسان خپل ژوند په ګټوره توګه پر مخ یوسي، او څېړنې ښیي چې دغه کسان یا څوې ناروغي خپلو جنسي ملګرو ته په ډېر ندرت سره انتقالوي. پخوا د مرض د مخنیوي او تداوي ترمنځ د مالي سرچینو د تقسیم یو ډول اندېښنې موجودې وې، خو اوس موږ دې نتیجې ته رسېدلي یو چې تداوي په خپله یو ډول مخنیوي ده. خو امر ښیي چې په نړۍ کې د هر هغه کس په مقابل کې چې درملنې کېږي دوه کسه نور په دې ناروغۍ اخته کېږي. په مخ پر ودې نړۍ کې یوازې 8 میلیونه خلک د ایچ آی وی د ناروغۍ په خاطر درملنه ترلاسه کوي. ملګرو ملتونو ویلي دي چې دغه شمیر دې 15 میلیونو کسانو ته لوړ سي، خو متخصصین په دې باور دي چې معاینات او د خلکو پوهاوی ډېرې مهمې خبرې دي. د مرض د مخنیوي مرکز د دې وړاندیز کوي چې هر څوک دې معمول معاینات کوي. د مرض د مخنیوي د مرکز څخه ډاکټر جانتن میرمن د امریکا ژغ سره د سکایپ لاري په مرکه کې داسې وویل: د ایچ آی وی معاینات باید د کولیسترول د معایناتو په شان معمول وي. تر هغه چې په امریکا کې د ځوانانو ترمنځ د دې ناروغۍ مسله مطرح ده، د مرض د مخنیوي مرکز وایي چې ډاکټران، ښوونکي او پلار او مور دې هڅه وکړي چې ځوانان د ایډز او ایچ آی وی په اړه معلومات ترلاسه کړي، او دا چې دوی معاینه او تداوي سي که چیرې دغه مرض ولري.